اسٹیج میں موجود دا قومی وطن پارٹی صوبے وائس چیئرمین الحاج محمد ہاشم خان صاحب, ابھی رضو مبارکی مرکوں باپ پر نوٹیفکیشن اجی صاحب چاہیے گا پروموٹ کرے دے لگا تھا وائس چیئرمین تھا اسٹیج میں موجود دا ضلع جنرل سیکرٹری مفتی صاحب حامد خان دا یوکم شپیتا حلقے چیئرمین شمشاد خان جنرل سیکرٹری زبیر خان ارشد خان آگرہ سرتاج خان کل تک موجود دیون سیٹ حلقے مختلف یونین کونسل راغلے پاتے مشران ہوں عزت مند ہو اور دگاران ٹول کیبل کو جی صاحب ڈیر زیادہ مشکور ہیں سیدھا موقع راکرا سے راشو تاثر اکین ہوں دا یو سو خبر تاثر ہو کو ٹول کیول زدا کا ٹول کارکنانو دا کا ٹول مرگرو چسوک پاٹے سر ثابت قدم پاتی شوی دی چچا د ډیرو سخت حالات باوجود د مختلف جرګو او مختلف حربو باوجود پاتې سره مخلص پاتې شوی دی دا به ټول مرګرو شکریا مدا کوم او ایت سلام هم پیش کوم دا یې پیندانی ولا ور کوم تاسو دا قربانی ستاسو دا اخلاص چلے دا بپاٹی ہمیشہ ہمیشہ یاد ساتھی مان مخ کے حامد خان خبر اکڑے پاٹے مانے مختلف قسم حالات راضی اور بیا خصوصاً کموں گو گرو پدے شہید وطن حیات محمد خان شیطان روالو پدے دیر سلیخ کالا کے دیر سے بولی دل دلتا زاغ بازی مرگری مبینہ مچے شہید وطن حیات محمد خان شیطان سر ہوئی پر سیاست میدان کی روتی ہوا ہوئی اقبل کردار ادا کرو دلتا کے بازی آغا مرگریم زبینم چے داوی مشرانو آغی سرکار کرو ادھر ایک شران دلتا کی موجود ہے کیا داوی نپستا تو جناب افتاب احمد خان شیر پوسرا چکم مرگرو سیاست کے قدم خدے ہو آغی اخبری ہو کردار ادا کرے آغا مرگریم زبینم کی بینم دیر سمگولی دلتا دھماکے مولی دلے مارشل آگانے مولی دلے جیلونا مولی دل دبازے خلقو بے وفایانے مولی دلے خدا یو شے تاسو ثابتہ کرے دے چکہ ہر قسم حالات راشی چھے مخلص کارکنان نصر بھی آگے حالات نہ پارٹی وزی او بیا دا غین پست نورم جات مضبوط طریقے سرا نورم خان دا سرا چرے آغا را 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 پاسی باوشان تی حالات جوڑ دی گردہ آغو مرا سخت ندی چکم مخی مولی دی پچا مانے زور نشتا ابھی تب آگا کار خخ کر رکھے دو منگتا داخپل مشر شہید وطن حیات محمد خان شیرپا لارا ٹھیک کاری
ملی ریبر جناب آفتاب احمد خان شیرپور لار ٹھکاری او منگا با خپل کردار ما شانتی ادا کو با دا پختونو تا ودا خیو چه بہر کس محلات کے منگا پختونو دا اتفاق لپارا دا پختونو دا حقوق لپارا دا پختونو دا ترکے دا سوکارے لپارا با خپل اگر جدی جوید ما شانتی ادا تیر الیکشن سے تیر شو آگا منے رس دم گدا ویلو شدہ حکومت چ دے سلیکٹڈ حکومت تے اور دادا عوام و نمائندہ حکومت میں اور زما خیال دے اس ہر یو کس دے خبر سے اتفاق کری لیکن چکے مونگو اوبورو نو خارجہ پالی سیدھا سی جوڑا شوا کہ مونگو بلکل یوازی بات آگا پارٹی آگا پی ٹی آئی چاہ گئے بتاوے چی دا نور پارٹی چی دی دوی آزاد خارجہ پالی سی نیشی جوڑا لے اور مونگو با آزاد خارجہ پالی سی جوڑا ہوا دا سی پالی سی بھئی چی ہر چاہ سر وزا مونگو دیر خط تعلق کیا زمونگا ملک تب اٹول دا قدر پر نظر سر گوری نن دا یوی آغا کانفرنس چاہیے کہ دی عمران خان ملیو چی بھئی زبا پہلے کی شرکت کوم با و زبا بالکل دے کے والا دا کوم پا دا ملیشیا کی اور مہاتیر سوید آگے پورا وعدہ کڑے وا پچھے لکھ شانتی ہوتا بودی ہو خوزولی شوی لگ شانتی ہوتا دغوشو نو سوک پاٹے سر ثابت قدم پاتی شوی دی چچا دا دیرو سخت و حالات باوجود دا مختلف جرگو مختلف حربو باوجود پاٹے سر مخلص پاتی شوی دی داغے ٹور عمر کرو شکریہ مدا کوما ابھی تو سلام ہم پیش کوما دا یقین دانی اولا ور کوما ستاسو دا قربانی ستاسو دا اخلاص چلے دا بپاکی ہمیشہ ہمیشہ یاد ساتھی مانمخ کے حامد خانم خبر اکڑے پاٹے مانے مختلف قسم حالات راضی اور بیا خصوصاً منگو گرو پدے شہید وطن حیات محمد خان شیرپور نہ روالو پدے دیر سلیخ کالا کے دیر سبولی دل دلتا زاغ بازی مرگری مبینا مچے شہید وطن حیات محمد خان شیرپور سر ابھی بس ایسا پیدا کی ہوتی ہوا ابھی خپل کردار ادا کرو دل تک بازی آگا مرگری مزوینم چے داوی مشرانو آگی سرکار کرو ادن ایک شران دل تک موجود ہے کیا داوی نپستا جناب آفتاب احمد خان شیرپور سر چکم عمر کرو سیاست کے قدم خدے ہو ابھی اخبل یو کردار ادا کرے آگا مرگری میں زدل تکی بینا تیر سے مونگو لی دل دماکی مولی دلے مارشل آگانے مولی دلے جیلو نا مولی دل دبازے خلکو بے وفایانے مولی دلے خدا یو شے تاسو ثابت کرے دی چکا ہر قسم حالات راشی چی مخلص کارکنان نصر بھی آگے حالاتو نا پارٹی وزی یا بیاد آگے نا پستا نورم جات مضبوط طریقے سرا
نورم خان ڈاک سر چیری آگا پاسی نن بیا یو آگا شانتی حالات جوڑ دی گوری دا آگا عمر سخت ندی چی کم مخی مولی دی پچا مانی زور نشتا اگوی تا با آگا کار خخ کارا که دو مونگ تا دا خپل مشر شهید وطن حیات محمد خان شیر پا لارا نیخ کاری ملی رہبر جناب آفتاب احمد خان شیرپو لارا ٹھیک کاری او مونگا با خپل کردار اما شانتی ادا کوں با او دا پختنو تا بدا خیو چے با ہر کس محلاتو کے مونگا پختانے واضح نیدی پری خیو او دا پختنو دا اتفاق لپارا دا پختنو دا حقوق لپارا دا پختنو دا ترکے دا سوکارے لپارا با خپل اگا جدو جید اما شانتی ادا دا تیر الیکشن چی تیر شو آگا رو منی رز نمونگا دا ویلو شی دا حکومت چی دے سیلیکٹڈ حکومت دے او دا دا عوام و نمائندہ حکومت نمی دے او دا ما خیال دے اس ہر یو کس دے خبر سے اتفاق دے جگہ چکے مونگو گورو نو خارجہ پالی سیدھا سے جوڑا شوا چھے مونگا بلکل یوازی ماتا چھے آگا پارٹی آگا پی ٹی آئی چھے آگے بتاوے چھے دانور پارٹی چھے دی دوی آزادہ خارجہ پالی سیدھا سے جوڑا لے اور مونگا با آزادہ خارجہ پالی سیدھا جوڑا ہوا دا سے پالی سیدھا بھائی چھے ہر چاہ سرہ وزا مونگا دیر خط تعلق کیا زمونگا ملک تا بطول دا قدر پا نظر سر گوری نن دا یوی آغا کانفرنس چاگی کی دی عمران خان ملیو چی بی زواب بلے کی شرکت کوم با و زواب بلکل دے کی والا غر کوم پا پا ملیشیا کی اما حدیث رہ راگے پورا وعدہ کڑے وا مچھے لکھ شانتی ہوتا بودی او خود ہونے شوئے لگ شانتی ہوتا دغوشو دا دا پریدے چی پخپل او صرف اگر کانفرنس نزی ہوئی چی زمونگا او بفت مم دے کانفرنس شارا شارا نن پدے پاکستان مانی بسو کی دبار کئی چی یوشی تا کمیٹ کے یوشی مانی تا فیصلہ ہو کے او بیاد آگے نا اس تو شکیرہ مانی فیلانے خبکی پدے مانی دا سوچ کو دا سو مخی کول پکاگو دا دا غین مخی یو دا غیر کول پکاگو بیا دا غی حکومت تا ومنگا ستا ملرو چه دا غی دا پالیسو پا نتیجہ کی گرانی دے حد تاور سے دا چه ہر یو کس پا خپل زیمان حریان ناس دے چھر دا وقت پسی نتے رو خلقو احتجاجو نو اکرت خلقو آواز اچٹ کو خدا سے وزیران دیو سرم چاہوی پاکے مانے اڈو بلکل پرواہ نشتا بلکہ دا سے قسما دا خلقو پہ احتجاج مانے دا سے قسما رد عمل ور کی چھ سرہوی چھیرہ دویتا خو بلکل تیرے خلقو اڈو پرواہ نشتا قدم دا سے چونکہ دوی دا عوامو پا ووٹ مانے نہیں داگلے دوی دا عوامو آگا لحاظ سر صحیح نمائندگان ندی نو دوی تا دا عوامو پروان نشتا صرف دا یو آگا چی چا راوستلی دی دا اگوی دا دگا پروان دا ہوتا خو آگے کم کونگورو نو دا خپل ناہلے دا وجہ نا نبا خیل آغا خلقم تی اس دا غری زکا چی یو نوٹفیکیشن چی دی داوی دا مشر باری کے سامو نکڑے شو پسو رزو کے ناوی مم دا سوچ کی تیر دا سی خلقم راوستی
خو دې نه تاسو اندازه لګوئ چې نن بیا تقریبا 200% د ګیس ګرانولو 215% ګیس بیا قیمتونه زیاتولو لګه کې دا به دا غریبانه نه کم ځای ورکوي. دغه شانتي که وګورې نو د اوړو په قیمت کې بیا اضافه وشو دا هغې اثر په چا کېږي؟ په دې قوم باندې، په دې غریبانو باندې. او د دې یاره بالکل پروا مې له حد سره نشته. مونږ دا د ګیس دا کوم قیمتونه چې دوی زیات کړي زیاتې لګیا دي، دا اوړو کې چې کوم اضافه شوې دا مسترد کوو. که دا بھی نافذ کر پدے والے بار روزو اور روڈن اٹھا ہو پدے والے بار احتجاج بم کو کو دے والے بار دے سر سر نن کتا سو کتلی نو ڈاکٹر صاحبانو احتجاج کر دا وی مگا کمے دارے چے دا وی لبے لائسنس ورکو اگر صرف دا یو کس تو جنہ چه اگه پاگی مانی اگری نو نو اگه طول اداره ختم کرا لکه چه اگه کس چه اگه دا عمران خان ترزوی دی او دا اگه اگه اداره نو خواخو نو پوره یو اداره چه دا اگه پیدا کمانی پوره شو دا خوبه چه نواز شریف یا نور چه دی اگوی دا باچاحت اگه طرز اپناو کرده دی دا دا ولی دا باچاحت اگه دغنی چې ته ټول خلق ته هغه کمیونټی ټول له تاواز او چتې د توې شهر دا کار مکوا اته چې نه چې زما ترز وی ویلی نه زدا دا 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 شرم مونږ د ډاکټرانو سره دا یو جې ته زارم کو او دا وی پدې احتجاج کې دا وی پدې سټرګل کې چې ابو سره شریک یو دغه شانتي کمونگا اگورو نو آغا وادی چی کمی دوی دی الیکشن نمخ کی کڑی وی کاغا دا کروڑ نو کروور کولو وی کاغا دا 50 لکا کورون جوڑو لوی نن داغی برعکس کو گورے نو پدے یو نیم کال کے دو لس لکھ خلق بے روزگار شو شرم اتیا لکھ خلق اتیا لکھ دا غربت لکیر نلان دے لاڑ او اسم کم آخر مطلب نخ کا رشتہ سلسلی سے مطلوان خچالات پاک 120 روپے کلو شو جوڑولو روایت جڑی کی لگیا دے دا سسٹم دا سی جاری شو تما خیال دے چھ گرانا چھ دا حکومت دور ہو جائے عزت مندو ښکاري داسې چې دا ستاسو دا دغه نور خلک ولې دي چې هلته یې علاقه نه بېخې نه دا تبا خیال دی هغوی ته سوچ کول په کار دي چې دې باندې نظرثانی وکړي دا چا چې اګزیسټي دي چېره دوی خو راتلو سره الټه الټه نقصان رورسو عزت مندو پارٹی چلے آگا پکار کن مانے چلتے دا پارٹی پروگرام کارکن کور کور کرا سکتے اور دکھ میں پارٹی کارکن چھ متحر کی کارکنانوں کی چھ اتفاق کی آغا ہمیشہ گٹا کے ما تا دا قومی وطن پارٹی پا ہر یو کارکن مانے فاق پا خر دے
او زما یقین دی پتا اسمانی چې ان شاء الله را روان هر میدان چې راځي ان شاء الله تاسو به په اتفاق او اتحاد سره خپل کردار ادا کوئ ان شاء الله ان شاء الله ګټه مو ته ملي ان شاء الله مفتی صاحب د تنظیمي خبرې وکړې حمید خان هم هغې طرف ته اشاره وکړه مفتی صاحب ته ویم څنګه چې سپریم کورټ سترګې سرې کړې دغه شیطان سترګې دغه کا ګورې پکې ده صاحب د دې اون شرکت کې هر یو یونین کونسل دوره وکړئ تاسو تنظیم دې تاسو په دغه باندې وښئ هلته کې آن ګرنټ دغه دې وښئ تاسو چې کله دوره کمپلیټ کړې بیا ما نه ټایمونه کړې زه هر یو یونین کونسل ته ځم او هلته کې ټولو ملګرو سره مرګرو تم داوې ما چړو بل پوښتنه کته پورته راځي دا بازي کاغذي شیرونه سي دي چې دوی کټانه تحصیل هم کو که نور دغه کو هغه د چا د وجې نه یې کو د چا د لاس ته وجې انشاءالله هر مرګري ته داوې ما ستاسو تانه تحصیل به مما شانتی کیږي دا به نه خان داس کی وکی دی وکړه او دغه به بالکل تاسو تسلی ساته اس قسمه تاسو به مشکلات پکې ناراضي دفتر بم زر دغه کو مفتی صاحب افتا ویلی افتا لسر جو کدن نه پکا دی شي دغه شي چې ستارت واخ او دغه دی خو یو زید به کتلی وو هغه کې دغه کو منځ کې کې یو تجویز دار هغه له شهر خپل ځای خلو وو خپل له دفتر جوړو هغه کې لک شانتی هغه هغه ډیلی نګه د وژنې یو ټریک دغه شو په ما خیر اوس فوري تور باندې په کار چې مونږ د کرایې ځای ونیسو او بیا به ورسره سره خپل ځای جوړولو ته په تمه شو اخر کې یو ځل بیا تاسو ټول مرګرو خصوصا دا هغه مرګرو چې ما د پدل چې تیر یو څو ورځو کې په ډېرې جرګې شوې ډېر کوششونه کړي په وی پارٹی نه پرېخي او وی پارٹی سره ثابت قدم پاتې شي ودي نو زه بیا غوښتم تاسو سلام پېښ کوم نن چې کې د زمیدارو رزم ده او پاګې حواله سره ټول زمیدارو ته مونږه سلام پېښ کوو مونږه دا وایو چې به لیبل کې ترقی کړې ده دا د زیات د زبیدار د مهنت توجه نه ترقی کړې ده باغې باندې هغوی ته مونږ سلام پېښ کوو یو ځل بیا ټولو مرګرو یو ځل بیا مشکورې ما چې تاسو کم اعتماد په مونږ باندې کړی دی او کم مینې او د اخلاص اظهار هم کړی دی دا تاسو تسلی ساته چې ستاسو اعتماد ته مونږ هیڅ قسمه ٹھیس نه رسو او ان شاء الله یو ځای به مشترکه طور باندې کور په کور کوڅه په کوڅه به ګرځو دا به عادي به منظم کوو به او دا به ثابتوو چې دا چار صده مخکې هم ستاسو وه نن هم ستاسو ده او را روان هر مونږ